السلام علیکم څنګه مرګر تاسو پته راځ په مردان کې کلاسیک سپر لیگ شروع ده پس کلاس کرکټر پواد ملوک ان شاء الله دا ثوابی باتورانی صدا او ان شاء الله یو بهترین گیم او یو بهترین مقابله جوړیږي تاسو ټول خلکو ته خاص ته چې راشو دا مقابله وګورو د کلاړیانو حوصله بزیو کې تاسو سپورټ کړئ دا ټورنمنت ان شاء الله تعالی ټانکیو